هېرول خو نو د پامه غورځېدل دي لکه ړنګ او له بامه غورځېدل دي ستا تصویر دی څنګ به لویږي لیونیه سپاره ده له امامه غورځېدل دي واه مینه کې تالوار ښه دی پیره ځان له یار ښه دی لږ به یې غرور کم شي پرېږدی لږ بیمار ښه دی او زما نېکمرغې زنې ته ستا د زلفو تار ښه دی زما نېکمرغې زنې ته ستا د زلفو تار ښه دی او ډېر وې پلانې پلانې دی وې والله زیار ښه دی د شاعرانو درې پاڼې خوږو مینهوالو سلامونه نیکې هیلې احترامات او مینه محبتونه ومنئ الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به وئ قدرمنو لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې په دغه پروګرام کې موږ د شاعرانو ورونو سره د هغوی د ژوند فن او شاعرۍ په مورد خبرې اترې کوو نو قدرمنو نن زموږ سره په دغه برخه کې کوچنی ماشوم چې ډېر ښه شعر لیکي ډېر ښه خیال دی عزت الله زیار صاحب دی قدرمنو راځئ د ده څخه به څو ښکلې ښکلې غزل اورو ژوند به یې وختو سلامونه زموږ د شاعرانو د ری په پاڼه کې درته ډېر زیات ښه راغلاس او هرکلی وایم ستړی مه شئ وعلیکم السلام په لومړیو کې پاچا صاحب تا ته او سپین زر یاد صاحب ته بیا د شاعران درې خوږو ټولو مینهوالو ته نیکې هیلې سلامونه په دې هیله یم چې راته روغ او جوړ به وي مننه ډېره زیاته مننه راځو په لومړیو کې یو غزل در څخه اورو بیا به مخکې ځو مننه یو غزل دی چې هېرول خو نو د پامه غورځېدل دي هېرول خو نو د پامه غورځېدل دي لکه ړنګ او له بامه غورځېدل دي هېرول خو نو د پامه غورځېدل دي لکه ړنګ او له بامه غورځېدل دي ستا تصویر دی څنګ به لویږي لیونیه ستا تصویر دی څنګ به لویږي لیونیه سپاره ده له امامه غورځېدل دي ستا تصویر دی څنګ به لویږي لیونیه سپاره ده له امامه غورځېدل دي ستا له غمه تویوم بشمېره اوښکې ستا له غمه تویوم بشمېره اوښکې ګڼ ګڼ څاڅکي مې له جامه غورځېدل دي او ژوند تېرېږي تېر ژوندون د ستړي ساوه ژوند تېرېږي تېر ژوندون د ستړي ساوه د پښو پل دی خو له ګامه غورځېدل دي او مجبوري وه کني نه پرېوتم زیاره مجبوري وه کني نه پرېوتم زیاره د چا پښو ته له ناکامه غورځېدل دي مجبوري وه کني نه پرېوتم زیاره مجبوري وه کني نه پرېوتم زیاره د چا پښو ته له ناکامه غورځېدل دي ډېر زبردست دی ډېر عالي دی مننه غزل مو اورېدو ډېر عالي و زیار صاحب که دا راته ووایه چې د شاعرۍ میدان ته مو کنه راغودنګل او څومره وخت مو کېږي ما خو د شاعرۍ سره د ډېر کوچنیوالي نه مینه درلوده شعر مې خوښېده شعر لیکل مې خوښېدل او شعر ویل مې خوښېدل نو له همدې وجې نه ما شعر او شاعرۍ ته مخه کړه زه خپلو ملګرو او ورونو شعر او شاعرۍ ته وهڅولم او د دوی برکت دی چې زه اوس شعر لیکم مننه زیار صاحب خپل شعر مو تر اوسه د نقد لپاره چاته وړاندې کړی دی او یا نه وړاندې کړی مې دی زما خپل ورور شرافت مندوزي صاحب ته مې وړاندې کړی دی او زما د ماما زوی دی چې هغه ډېر ښه شعر لیکي اتل صاحب هغې ته ما خپل شعرونه ښودلي دي ښه ډېر ښه مننه راځو غزلونه به در څخه اورو مسلسل څو غزلونه در څخه اورو ارشاد مننه یو غزل دی چې یوه خبره د زما پکې سوچ نه رسیږي یوه خبره ده زما پکې سوچ نه رسیږي چې چاته ووایم د چا پکې سوچ نه رسیږي او خوب مې لیدلی دی ملا صاحب ته هم ورغلم خوب مې لیدلی دی ملا صاحب ته هم ورغلم عجیبه خوب دی د ملا پکې سوچ نه رسیږي او پرون جهان کې یوه تپه تیاره ځای ته راغلم پرون جهان کې یوه تپه تیاره ځای ته راغلم داسې تیاره چې د رڼا پکې سوچ نه رسیږي او داسې دروغ چا راته ویلې اعتبار پې کوم داسې دروغ چا راته ویلې اعتبار پې کوم داسې دروغ چې د رښتیا
پکې سوچ نه رسیږي او زیاره خبرې دلته مینه څومره سخت جرم دی زیاره خبرې دلته مینه څومره سخت جرم دی دومره سخت جرم دی چې ستا پکې سوچ نه رسیږي واه ډېر عالي دی ډېر زبردست دی بل هم درڅخه اورې ارشاد او بل غزل دی چې که درته ووایم اشنا بې خونده شوی یم که درته ووایم اشنا بې خونده شوی یم قرار مې نشته یوه لحظه بې خونده شوی یم لیونی لاړه شه په مخه دې زیړي ګلونه لیونی لاړه شه په مخه دې زیړي ګلونه لیونی نشته مې مزه بې خونده شوی یم او څه موده ښه ومه بې مینې مې ژوند ښه تېرېده څه موده ښه ومه بې مینې مې ژوند ښه تېرېده اوس چې مین شومه بلا بې خونده شوی یم او کچکول په سر کلی په کلی د هر چا خیر غواړم کچکول په سر کلی په کلی د هر چا خیر غواړم پخوانی نه یم ګدا بې خونده شوی یم او کچکول په سر کلی په کلی د هر چا خیر غواړم پخوانی نه یم ګدا بې خونده شوی یم او راته ښکاره شوه چې والله بې مینې ژوند نه کیږي راته ښکاره شوه چې والله بې مینې ژوند نه کیږي زیاره څه وخت یم تنها بې خونده شوی یم ډېر عالي دی ډېر ښه دی ډېر زبردست دی بل هم درڅخه اورې ارشاد او څلور بیتونه دي چې قسم دی د خپل ځانه راته ګرانې محترمه قسم دی د خپل ځانه راته ګرانې محترمه ته یې ته خو ته یې ته جانانې محترمه او دا یو کیسه مې ومنه د مور خبره اوره دا یو کیسه مې ومنه د مور خبره اوره قسم دی چې ټول عمر به ودانې محترمه او مورکۍ مې راته وې دا خانان ټول بلا هوښیار دي مورکۍ مې راته وې دا خانان ټول بلا هوښیار دي او ته د کونډې زوی ته نادانې محترمه او اوس راشه مسافره راتر غاړې غړۍ وځه اوس راشه مسافره راتر غاړې غړۍ وځه کلونه کېږي ته یې په ارمانې محترمه واه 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 ډېر ښه دی ډېر عالي دی ډېر زبردست دی مننه زیار صاحب غزل نه مو درڅخه اورېده ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ نړۍ مننه ژوندی دی تاسو د شاعرانو د رباڼې خوږو مینهوالو دا وه د عزت الله زیار صاحب سره مراکه قدرمنو ما مخکې مو ویل که نه چې زیار صاحب ډېر ښه خیال او ډېر ښه فکر لري نو غزلونه هم تاسو هم واورېدو نور قضاوت به یې تاسو ته پرېږدو نو تر بلې بیا دغسې شاعر پیدا کولو لپاره ما عصمت پاچا او یاد صاحب ته اجازه راکړئ هر چیرې چې یاست خوشحاله او بریالي اوسئ